السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو، نن ورځ راځو، نن وخت مو نه ضایع کوو، راځو ویډیو باندې شروع کوو. هر څه تاسو په تمنیل کې کتلی دي چې څه رقم داسې یو نوم ډیزاین کولی شو چې هغه هم په موبایل کې. دوستانو نو ډیره ساده ده، بیخي سخت نه. دوستانو ځینې دوستان ما هم چې کله مثال زده مې نه و، داسې ډېر دوستانو پوستو ما هم کتل چې کاشکې داسې مې خپل نوم لیکلی وای، ډېر ښایسته به. البته دوستانو ډېر زیات اسانه ده. نو څه رقم کې یا اپلیکیشن کوم یو دی تاسو ته هغه زه درښایم، ډېر اسانه ده. څه رقم ترلاسه کولی شو، اپډیټ بیخي اپډیټ به وي دوستانو. هغه اپلیکیشن تاسو ته چې کوم یو ښکاري پر سکرین باندې فوټو جی نومیږي، البته دوستانو دغه په پلی سټور کې نشته، دغه بیا تاسو سره کم ترلاسه کوئ، هغه هم اپډیټ. که اپډیټ نه غواړئ، ټیلیګرام چینل کې هم دی، ډیزاینینګ ګروپ کې هم شته، ډیزاینینګ ګروپ کې فیسبوک چې کوم دی دی کې هم د دې لینک شته، ټیلیګرام لینک، اما هغه اپډیټ نه دی. تاسو داسې طریقه هم چې اپډیټ ډاونلوډ کړئ چې هغه هم بیخي تازه اپډیټ شوی وي. دا یو ایرانی سافټویر دی چې ایرانی لخوا جوړ شوی دی، ډېر ښایسته کار کوي. راځو چې سره کم یې ترلاسه کوئ. دوستانو لومړی سر کې به تاسو خپل انټرنیټ بروزر ته لاړ شئ، مطلب ګوګل ته به راشئ. کوم ځای ته؟ ګوګل ته. ګوګل ته چې کله راغلی، په دغه کې به تاسو څه شی ولیکئ؟ بازار. لګورې ما مخکې سرچ کړی دوستانو، راغلی دی بازار به ولیکئ. لکه دا چې کله هم دا بازار ولیکئ، دلته تاسو ته لینک درکوي. لومړی لینک چې دی همدغه صحیح دی. ګورې دوستانو، کافی بازار ډاټ ایران ډاټ انسټال همدا چې کوم راځي، او بل دغه آیکن ګورې دی کوم چې تاسو آیکن ښکاري، دغه آیکن چې کله راغی همدغه لینک به څه کوي؟ دا به تاسو اوپن کړئ. کله چې دا تاسو اوپن کړئ دوستانو، کله چې دغه اوپن شته شته ګورې دوستانو، دلته درکوي اوپن ویب سایټ یا ډاونلوډ بازار. ډاونلوډ بازار باندې به کلیک کړئ. البته دا ما ډاونلوډ کړی دی، اوس یې نه ډاونلوډوم بیرته. دوستانو تاسو ته ښیم چې دغه کوم یو دی، هغه دا دی ګورې، بازار په نوم دغه چې اوس تاسو ته ښکاري دا اوس ډاونلوډ شوی دی. ما انسټال کړي، دا به څه کوي؟ دا به اوپن کړئ. قلم چې دا اوپن کړئ دوستانو، په دغه کې به د جستجو ته راشئ. دلته به ولیکئ فوټو جی، هغه به سرچ کړئ. دغه سره اول سر کې ګورو دوستانو، دلته تاسو چې کله دا انسټال نه وي، تاسو ته نصب راځي. لکه لاندې چې کوم انسټال نه دي نور راځي. البته دا به څه کې؟ دا به دي نه نصب کې. اوس فی الحال ماته انسټال دی، نو اجرا راځي. اجرا باندې کلیک وکړم چې دا غځي ته راغلی دوستانو. دلته بیا به څه وکړي؟ نیو پروجیکټس باندې به کلیک وکړي. نیو پروجیکټ باندې کلیک وکړو دوستانو. دلته دی ته موکا ویل کېږي چې موږ کومه جوړو. دلته به راشئ، آرټ ټیکسټ باندې به کلیک کړئ. دلته به هر څه چې ستاسو خوښه وه هماغه به څه کوي ولیکئ. مثال زه دلته لیکم، اوس دلته راشئ فونټس. ګورئ فونټ چې کوم فونټ تاسو دلته خوښوئ، هر یو کولی شئ. مثال تاسو یوز کړئ چې کوم یو ستاسو خوښ وه، هماغه فونټ څه کولی شئ، یوز کولی شئ. البته چې هغه تاسو کولی چې کوم یو فونټ یوز کوئ، نو دلته به زه لږ دې ته سایز هم لږ ډېر کوم، غټ بیا کوم. دا دی جاوید ولیکم. ښه دوستانو، دلته چې دی مخکېنی زوړ اپډیټ زوړ ورژن کې چې دی، دا اسپیکټ ریټیو به همدې چې دی تاسو چینج کوو. البته د نوي کې چې دی دا خوبي ده د اپډیټ کې چې دا نور موقعات ورته هم اضافه شوي دي، او نور ګټه یې دا ده چې کله کنورټ موقع باندې کلیک کړئ، که چېرته تاسو دا ابعاد چې ورته وایي که نه، که څومره به سایز جوړ کړئ، هغه دپاره چې کې تنظیم ابعاد چې هغه زوړ کې نه کې، خو د نوي کې اوس تاسو هغه تنظیم ابعاد زوړ کې نشته، صرف هغې کې ساخت راځي. بیا به دلته راتلی او دپاره به مغه کته چې څه رقم دی، کم یو دی، بیرته به تللی هلته بیا ابعاد تنظیمول. اوس همدې مثال راغلو، مثال موږ دې ته دا 3D شکل کې جوړو. دلته ګوره یو ساخت دی، بل تنظیم ابعاد موږ ابعاد نه دي تنظیم کړي. ابعاد باید موږ 1500 x 1500 کې دي. اکس اوږدوالی او سور باید موږ چې کو دي برابر کو. تنظیم ابعاد باندې کلیک کړئ، بیا دلته راشئ. دلته چینج اسپیکټ ریټیو، دلته به دا ګورئ، دا به هم 1500 کوي، 1500، دا هم 1500. دوستانو که چېرته دا تاسو 1500 د ابعاد تنظیم نه کوي، تاسو نتیجه نه ترلاسه کوئ. دا به حتماً به دا څه کوئ، دا به تنظیموي. دغه تایید باندې کلیک کړئ. کله چې تایید کړئ، بیرته به راشئ کنورټ ټو 3D موک اپ، دا باندې به کلیک کړئ. اکسیپټ بیک کړئ. دلته منتظر پاتې شئ، دغه ته به راشئ. اوس دلته چې راغلی، بیرته هماغه دلته دوستانو هر یو تاسو کولی شئ دینه استفاده کړئ چې کوم یو خوښ وو. لکه دسې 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 هر یو چې خوښ وو، هماغه چې خپل نوم ډیزاین کولی شئ. خو زما مثال همدغه خوښ دی، زه غواړم چې دې ته
دې رقم جوړ کوم لکه دا بوز د شو کې دا به صح باندې کلیک کوم چې صح باندې کلیک کړئ دلته دوستانو تاسو ته یو تجارتي اعلان یعنی ارتس غوندې درکوي تاسو دا ارتس باید شو کې دا باید وګورئ چرا دا ارز تاسو اونه گوری نیست هر جای این جهان هستید و علاقه دارید با سرمایه کم نکی کارمو نجوری گرم نیم در تنیل زن که دی فوتوجی اپلیکیشن گرد هم داده چه صرف تاسو بندگه ایلان گوری دی ایلان پا بدلی که نور کمپانی و شرکتون روپی اخلی حقی تا روپی دی ورزی او تاسو دا نمونه چه کهی مفت زن کهی هم دیل پرا دا مفت زن کهی که چیر تاسو دا ایلان اونه گوری به تاسو داگه نم نری زن کهی او نجوری گی دا منتظر پاس شدل تا گوری فیصدی روان دی دا باید چشی دا باید سل شی لیک منتظر کی بورتا پورا ده دا با چشی سل شی دا دوستانو دا هم چشو سل شو بلتا گلتا با کلوز بانده کلیک ده نو دا چکی وی سکسس فولی سینٹو سرور یعنی دا زمان دا ریزین سرور تا ولی گل شو او سال تا چه کی گی دا جابای سفارش ده بانده کلیک چی دا سل تا منتظر ورتا پاده شی چی چه و شی چې دلته ستاسو هغه مکاب چه شي جوړ شي دا مخکې را جوړ کړ دا ریموو به مکاب به کړو عملا نوي ته منتظر پاتې کیږو چې دا چه شي دا جوړ شي کله چې دا نوی جوړ شو بیا یو ریموو مکاب دی بل ډاونلوډ با کیفیت داون باندې به کلیک کړئ دا خپل نوم به ډاونلوډ کړئ هغه څخه وروسته ستاسو خوښه ده چې فیسبوک کې یوز کوئ هر چېرته یوز کوئ نو کولی شئ هغې نه څه وکړئ استفاده وکړئ دلته منتظر پاتې کیږو دوستانو لږ وخت نیسي و زړه به ورته نه تنګوئ زه به دا ویډیو ودروم چې ویډیو ډېره اوږدېږي تاسو دپاره چې دغه د دوستانو زمونږ نوم تقریبا ډیزاین شوی دی جوړ شو اوس کولی شئ دا څه شی ډاونلوډ به کیفیت باندې کلیک کړئ دا به تاسو ته څه شي دا به تاسو ته ډاونلوډ شي هغې څخه وروسته کولی شئ چې هر ځای کې یوز کولی شئ دوستانو ویډیو د ستاسو خوښ شوې نورو دوستانو سره هم شریک کړئ چې هغوی هم وکولی شي چې خپل نوم ډیزاین کړي خپل خوښه په واسطه او نورو دوستانو مونږ په دعاګانو کې یاد ساتئ بابا د الله په امان.